د یاد ولایت اوسیدونکي وایي چې پر نقلیه وسایطو باندې لیکل شوي شعارونه او نصب شوي تصویرونه د اندېښنې وړ دي. ځینې نقلیه وسایط آن دومره په ځونډیو پوښل شوي دي چې د موټر اصلي رنګ هم پکې نه ښکاري. بغیر د کمپنۍ لیبل نه او یا نشان نه نور څه دوی نه پرې لګوي. بدبخته نه زموږ په هیواد کې په موټرو باندې ګنګړي یا ځونډي چاپ اصطلاح چې زیارتونه ترې جوړ کړي دي او دا ښایي چې موږ د تمدن ډېر پاتې یو. دوی وایي چې په ځینو نقلیه وسایطو باندې د ګوندونو مشرانو د تصویرونو نصبونه او غلط شعارونه کولی شي چې په خلکو کې تفرقه او نفرتونه واچوي. یا اشعار وي چې هغه د ټولنې بتپکي جوړوي، هغه د یلو وړ نه وي. بعضې ډېر خلکو د شرابو بوتلونو عکسونه څرته پر لګولي وي، بعضې د خپلو د پلټیو مشرانو عکسونه پر لګولي، بعضې داسې د هغې پلټیو اشعار وي چې هغه د افغانستان د ولس د بتپکۍ سبب ګرځي. د خوست شخصیت پوهنتون استاد فاروق جان منګل وایي چې دا ډول تصویرونه او لیکنې په اوږدمهال کې کولی شي چې د خلکو په اسهانو کې منفي لارې پیدا کړي او بالاخره یې په ورځني ژوند کې د عمل جمع ور وغوندي. دا په ټوله معنا په عامه افکارو باندې ډېر بد تاثیرات کوي. دا دود کېږي کله چې خلک کله چې عامه کسان یا عامه وګړي یو څه په مسلسله او په متداومه توګه ګوري، هغه د دوی په ذهن کې کښېني. دا د تبلیغاتو په برخه کې موږ یوه اصطلاح لرو د برین واش په نامه باندې. دا برین واش یعنی داسې نه ده چې په یو دم باندې صورت نیسي، بلکې په اوږده مهال کې دا بد تاثیرات کوي. بل خو د خوست اطلاعات او کلتور چارواکي وایي چې دوی د یادو اندېښنو په برخه کې جدي دي. په ځینو برخو کې تازه ګامونه هم پورته کړي دي. په دې برخه کې موږ هجرات پیل کړي دي. هغه لیکنې، هغه تصویرونه چې زموږ د کلتور زموږ د عناناتو خلاف دي، انشاءالله د منځه به وړو او دا موضوع به موږ د اړوند ارګانونو سره هم شریکوو. په نقلیه وسایطو باندې د فکري ګډوډیو لیکنې، د بهرنیو هیوادونو د ګوندونو مشرانو د تصویرونو نصبونه په خوست کې تر ډېره عامه خبره ده. که څه هم ظاهرا عادي ښکاري، خو د عامه افکارو د پیژندنې برخې کارپوهان دا کړنه خورا خطرناکه بولي. د دوی په خبره تر ټولو زیات منفي اغېز د ښوونځیو پر ماشومانو پرې باسي. د دوی ټینګار په دې دی چې امنیتي چارواکي باید بې له ځنډه د موټرو کمپنیو له نښانونو پرته پر نقلیه وسایطو نصب شوي تصویرونه او شعارونه په بشپړه توګه له منځه یوسي. سیف الظهیر، انعکاس راډیو تلویزیون، خوست.